په بهسودو ولسوالۍ کې غیر مسؤولو وسلوالو د خپلو تیرو غیر قانوني اعمالو په دوام دا ځل د بهسودو دویمې حصې ولسوالۍ باندې برید کړی چې د دې ولسوالۍ ودانۍ ته ننوتلې او د نظامي موټرو کنټرول یې ترلاسه کړی دی. معلومات دا دی چې ولسوالۍ له مقاومت پرته سقوط شوی او تلفات نه لري. په ټولنیزو شبکو کې نشر شوو ویډیوګانو کې ښکاري چې د علیپور ملیشې د ولسوالۍ په ودانۍ کې ګرځي او د نظامي وسایطو کنټرول یې هم ترلاسه کړی دی. د وردګ ولایتي شورا غړی وحید اکبرزی وایي د علیپور تر قمانډې لاندې جنګیالي عملا د حکومت په وړاندې بغاوت اعلان کړی دی. نو د علیپور د خان سکوت کړی دی، بدون د جنګ یې کړی دی. بدبختانه چې د دې نه مخکې هم د هغو مامورینو په کې د هغو خلکو په کې د علیپور نو کله چې بیګا علیپور راغلی دی او بیا ولسوالي سوې ده، ولسوالي سکوت کړی دی، هغو ته یې تسلیم کړی ده. باور دا دی چې د علیپور جنګیالي په غیر مستقیم ډول د فاطمیون او ایران ملاتړ له ځان سره لري او دا مهال دولس ولایتونو کې فعالیت لري. فعلاً لشکر فاطمیون د 12 ولایت افغانستان خوابیدن فقط آماده هستند که به خاطر منافع ایران کار کنند. به مو خاطر اگه امروز در بیسود ما میبینیم کلسوالی بیسود سقوط کرده، در دست یک تعداد مردم های اوباش هست، پشت سر ای سنا کلش لشکر فاطمیون است، سپاه قدس ایران است، سپاه قدس برومرزی است. باید کسانی که در حکومت ما از بعد بیدار باشن، هوشیار باشن. سرلدی چې د بهسود دویم حصه ولسوالی سقوط شوه، خو سیمه ایز او مرکزی حکومت په دې تړاو کاملا چوب دی. وړاندې کورنیو چارو وزارت ویلی وو هر هغه ډله چې د افغان ځواکونو په ضد وسله پورته کړي، دوی د ترهګرې ډلې په نوم پیژني او قانوني چلند ورسره کوي. خو د حکومت چوبتیا او له دې چلند څخه برداشت داده چې توپیری چلند کوي. په داسې مسایلو کې اوبه د پاسه خړي. علیپور یو شخص نه دی، هلته هغه ریښې لري، په مرکز کې ریښې لري، سیاسي نشا ته ولاړ دي. ملي امنیت شورا سیمې ته هیئت لیږلی خو تر اوسه یې هیڅ راز معلومات نه دي شریک کړي. د دې تر څنګ د پوځ یو پخوانی چارواکی مراد علي مراد د علیپور لیدو ته ورغلی او په ټولنیزو رسنیو کې عکسونه خپاره شوي دي. مراد علي له دې وړاندې په ښکاره د علیپور ملاتړ کړی او په امنیتي ځواکونو یې تور پورې کړی و چې بدفاع خلکو باندې ګولۍ ورولې دي.